ما سر پکې معروف شام او پیش اولدارو اخو گنجو چې په دې سب یو ولا کې وای ایشي با ته ګور بل بل تاکو ایش تاکو ډریپ بیا دې کې د بلګي با ته وشي دا کړه دا پټ کې د بلګي پټ پاتا کې بس خې د بلګي پټ کې بادام او دا بیت الله شاه خبره مونږ بڑه کې دا وی خیال لا د دې سکار پرې کې ودی رام ولی صاحب او دا ټولو ټولو شګه خیره کوم دي کړي شي خیره کوم دي کړي خو دا وخت دی کلاس کې سوق داسې روانو چې ډېر رواني به کول ډېر زله به ستړې کو چې کوم دی کنه جی یو دې خپل حقیقت ته زورانو ما یو مونږ سره دا حکیم مرګره او زمون حکیم مرګره یو د سره بل خیبرو جی بسم الله الرحمن الرحیم دا قدرمنو تاکال دی زنن کلاس کې مخړي روان کلاس دی دا زماده مرګری چې کوم ولار دی او د دې استادان صاحبان دا تقریبا د نن ډیر ښکاله مخکې خبره ده هغه وخت کې دا داسي د قرش رش محمد دا دسي ګلالیو او نن الحمدلله دوی په جون کې ډیر زیات پرمختګ وکړ او د خپل استادانو صاحبانو په مخ کې ولار دي پهلو خوجي تاسو ته د مبارک شي تاسو شاګردان نن تاسو په ځای ولار دي او الحمدلله ډیر ښه خلک دي پکې د دې د پروګرام د اجاز خان جوړ کړی دی او تاسو نوم جی بیت الله شاه ښه د ملګری وی چې د ډیر زیات بو جوړي او د ټول پروګرام د دې په منډو تلو جوړ شوی دی تاسو بس وایي جی مونږ خو بدو وایو کنه جی چې دا سکول یا د استادان په موږ ولې ګران دي اصل کې تعلیم چې کله شروع کیږي چې هلک لسم پاس کینو هغه ته ویل شي فرست ایئر تعلیم لومبه کال چالو شي دا اسماعیل صاحب او دلته زموږ په پرایمری هډ ماستر صاحب او دلته دوه کمرې وي دا ټول میدان او موږ بدل تراتلو پټ راټونو باندې بناسو خو سوال خدای چې د استادانو د ملګری په موږ ولې باندې تم را ګران دي زما چې کوم سوچ چې د هر انسان خپل سوچ په ما خو په دې وجه ګران دي چې مونږ دلته د تعلیم طریقه کاری زده کړی دی د ژوند تیرولو معیار یې زده کړی دی او استاد هم پیژندلی چې استاد څه ته وایي شاګرد څه ته وایي قلم څه وي کتاب څه وي هغه هر څه مونږ دلته زده کړي دي دا استادان ټول په قطار ناست دي دا ټول مخکې اسماعیل صاحب او بیا ورکې فرد الله شاه صاحب راغو دا فضل نبی صاحب راغو فضل احمد صاحب راغو سو استادان بکې وفات شوي دي نو زما په خیال باندې خو همدا کلاس ویلوم دا مرګري مونږ ټول د یو کړي خلک یو خو د نن د مصروفیات په وجه باندې دا ټول مرګري د یو بل نه لري دي دې کلاس کې سوق داسې روانو چې ډېر رواني به کول ډېر زله به ستړي کو چې کوم دی کنه جی یو دې خپل حقیقت ته زورانو ما یو مونږ سره د حکیم مرګري او زمونږ حکیم مرګري او یو د سره بل خیبر او جی او په ووم کلاس کې وو او دا نالی کم ډیرو او په اخیری بینچ کې ناسو او زمو هډ ماستر صاحب د سمصروفیات په وجه باندې نه دی راغله هغه ولې د اردو کتاب ورکو وې دا خیبر او حکیم ته ویل دا د اردو کتاب په دوه کسونی سي ماته پڑھاو کې زتا تاسو پاس کوم ا په دوه کس باندې دی هغه کتاب نشو پڑھاو له اردو کتاب نو بس دا که ژوند دوی تیر شوی رې ډیر خسته خسته مو کی دی بګي اوس که دا ستا سول سوق مقدر کی چې بیا لار شي بیا د ترجون شي بیا دلته دوه کمرې شي او بیا د استاد سپ لاس کې غوچک شي نو غواړی بچ لاړ شي ولی باندې غواړو جی دا واغه ډیر هغه جون بس ډیر ارمان کو جی زموږ دا هر څه دی لاړ شي خدا غو وخت یو لمحه دی راشي تاسو یقینو ساتي چې نن سبا په سکولونو کې شاګرد ته څوک سخت خبره نشي کولی مونږ بدلته ولاړو چې زموږ د استادان به ورانن وته ټولو کې زیات په فرد الله شاه صاحب نه یریو د بوهل ډیر کول او چې دی وسنګ موږ په گیټ اولی دو تازه ته قسم وکړم ګناګار باندې شم پدې چې په باز الکان باندې به تبي راغو دی بیا راغو او یې د کلی کې سکار نشته دی د سغم خادي نشته دی او دا سه وحل چې زه یاد یاره یقینو زه کو زناورم څوک دا سه والی شي او موږ کور کې مده یاره حل نشو ویل کې هغه وخت دا سه کور کې بم حل ویلو نو کور کې بم د موږ بیزتی کې د پلار به وهلو تر به وهلو وی اس خو نه وهلې کنه څه چل لیکړې دې سبق ته نه دی ویلې څه چل خو بشوې وی کنه دا وره جی د نن سبا چې کوم زموږ والدین دي مور پلار دي نو د دې د خبره صحیح ده په خوا په سکولونو کې به کوستاز ډیره سخت سزا ورکړه خو
خو ماشوم به دا جرأت نشو کولی چې د خپل مور پلار خبر کړو. اعجاز خان قدرمنو اعجاز خان زمام په یو لسم دو لسم کې بیا کلاس فیلو او دې پروګرام ته زه هم د دې په بلنه راغلی ما. اعجاز خان ستاسو الحمدلله نن دا داسې ښایسته ښایسته مخونه ناست دي او دا هغه مخونه دي کوم چې په حقیقت کې ښایسته دي ځکه چې دې سره تعلق د داسې وخت دی چې هغه ډېر ښایسته وه. نن څه احساسات لرې څه جذبات لرې؟ بس زه خو چې ما خو چې کومې خبرې ویړه کې هغه بیتالله شاه بنیادي ټولې خبرې وکړي دې نه بس پکې زه څو یم. خو زما دا ارمان دي چې کوم زما د بچپن دا ملګري دوستان دي او دا مونږ یو ځای کې را یو ځای شو او یو محفل وکړو یو پروګرام وکړو ګیدرینګ وکړو وخاندو ځکه چې دا وخت تیر شوی دی او تیر شوی وخت بیا نه راځي. دا تقریبا زمونږ دا څلورم پروګرام دی. درې پروګرامونه مونږ دینه مخکې کړي دي خو ما هغې کې دا اعلان کړو چې دا پروګرام به هر کال ارینج کوو چونکې دې کې ډېر زیات ګیپ راغو درې کاله ډېر شوی درې کاله پس دا پروګرام کیږي. نو انشاءالله دې ملګرو ته زه دا خواست کوم چې هر کال به دا پروګرام چې کوم دی ارینج کوو او خوشحاله ډېر زیات یم. داسې څه خبره د تېرو دېرش کالو سره چې هغه ستاسو په زړه سه پورې وي چېرې د هغه وخت کې دا یو کار و او زه په دې ډېر خوشحالېدم. بس مونږ خو مونږ ته خو ظفرالله شاه سر دا وهلې یادېږي چا ګړی بیا وکړه او د بیت الله شاه خبره مونږ بڼه کې دا وي چې یا الله د ده څه کار پرېښ کړو دې رام والې سبا پوه دا به ټولو ټولو شا خیرې خو هم نه دي کړي خیرې خو هم نه دي کړي خو دعا وغوښته چې استاد دې رانه شي او سبا دې نه بچ شو ځکه چې ده به هر هفته کې ټیسټ وو هر هفته کې به کافې چې کولو او هر ورځ به وهلو. دغه دا قدرمنو دغه حقیقی احساسات دی دا په 2023 کې د نن په دور کې زموږ چوس کم زلمی کول دی پاغي کې به تاسو ته دا ټکی نه ملاويږي. اجاز خان الله دې ستاسو دا چې کم ستاسو دا یاران دوستان دي سره ستاسو دوستانو سره الله دې دا باد لري. ملک سه مونږ سره ولال دی جی د دې ځای ناظم هم دی او زه په دې یقیني ما چې استادان صاحبان دیو په ډېر افتخار کوي. ملک سه نن سوای د استادانو پر وړاندې به حیثیت ناظم او د دومره یاران دوستان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. پہلا شاید بھائی تاسو د زړه کومې نه ډیر زیات شکر گزار ما چې تاسو خپل قیمتي ټیم خو کو زمونږ دا قیمت دا چې کم سنهرا ټیم دی زمونږ چې دې تاسو شرکت وکړو زه خو زما د استادان ناستی او مالا زما هغه ما کې هغه دغه نشته چې زه دې مخامخ زه خبر وکړم چونکې زه چې زه ته قسمی وایم چې اوس زه راتلم نو زما په زړه کې هغه د وډکوالي چې کوم د ماشومتوب هغه یو دغه د استاد ته مخامخ یو یره وي هغه یره زما په زړه کې وا. نو دا چې موږ نن سبا چې اوس یو کزیما اجاز بای دی دا نور ملګری دی موږ سره ډېر ښه پوسټونو باندې دي نو دا زه به وایم چې دا زه ټول کریډیټ د مور او پلار او دا زموږ اصلي زویم چې دا زموږ مور او پلار دا دي چونکې چې کم په بچپن کې دي موږ سره کمه خواري کړې ده کمه خواري نو هغه هغه زه یم چې نن سبا داسې ډېر کم ملاویږي او بل دلته موږ سره اسماعیل صاحب دی الله دې ولا صحت ورکي د دوی چې کم اوس زه ډېر زیات خپم شوم کمزورې شوی دی الله یې دیلا زموږ عمرونه دې ورته لګي زموږ عمرونه لکه دا موږ دعاګانې کو داسې فردالله شاه جعفر خان صاحب دا ټول ټیچران دي زموږ یو بنیاد جوړ کړی دی مونږ ته د غلط او د صحیح تمیز مونږ ته خولې دی مونږ ته د مشر د کشر د مور او پلار اخلاق چې کوم دی ایره ته خولې دی تاسو په خوده یې کینو کوي دلته کې داسې زموږ ډېر مرګري دي چې هغه ډېر زیات لکه وران مو ډېر زیات خو چې ملاویږي د سره ډېر په شرافت ډېر په ادب سره و د سره د استادانو دا د استادانو چې کوم هغه شفقت دی چې کوم تربیت دی هغه دی بل ډېر قیمتي وخت دی ډېر سنهرا وخت دا چهره مونږ ګورو لکه تقریبا 26 سال شاید بای 26 سال د ژوند ډېر یو ډېر لوی صحیح نیم ژوند دی جی او دا قیمتي سرمایه دی خدا ز کریډیټ ور کوم د خپل دوه مرګري مې دی دی شپه او ورځ نه د قتلې او لکه څنګه چې خلک سدي ګرځي په واده باندې دا غرنګ چې کم دی دی سدي ګرځولې او دا ټول چې کم دی تاسو مخامخ دا ټول ناس د خیرم ډېر مننه جی. دوی حقیقت ته پنن سبا دور کې ډېر زیات مشکل ده دا ملګری دا د دی لیډینګ کې دلته په دې حال کې او افتای کلمات چې کوم هغه دوی
دا نن چې تکم مخونه ناستې جی څوک سپینسری دی د چا ویخته ورزیدلې دی ټیک شو جی تاسو خپل ماشاءالله بس ویختم بیللې دی کنه اخه دا مانیټر وو مانیټر پسې زه ګرځیدم مانیټر سه دا هغه کلاس چې تاسو ته ناستې دی کې بدل چا سموسی وروړي چا بمرسی وروړي دا سه بو کنه گپ شپ یاران دوستان نن سه محسوسوي یاره جی کزه درته ویم کنه چې زه دومره خوشاله يم چې هغه زه بیانولې نشم دې کې سمرګري داسې دي چې هغه موږ سره نږدې اوسېږي هر وخت یې وینم خو په دې دلته ناسته باندې ډېر زیات خوشحاله یم هغې کې د استادان ځینې استادان پکې داسې دي چې موږ د هغې که وګورو اوس به پته هم چاته نه لګي چې دې کې مشر څوک دی او کشر څوک دی موږ هغې ته ورسېدو نو هغه د ستاسو د سوال چې زما فیلینګ داسې دي چې زه بیانولی نشم چې لکه څومره زه خوشحاله یم خو دا ما اول کې به ویل چې ځینې کارونه داسې دي چې د هغې کسان ډېرې خو د کولو کسان یې ډېر کم وي هغې کې اعجاز او بیت الله شاه ډېر زیات په دې پروګرام خسته کولو کې منډه کړې ده دا پروګرام یې را جوړ کړی او خسته کړی دی که داسې بل کس ته داسې څیز حواله شي نو مشکله ده چې وي چې دا کم انتظامات دي کړي او دا ملګري را جمع کړي د کلاس کې دا ستاسو چې کوم ملګري ناست دي دغه 1996 94 92 90 دغه وخت کې چېرته داسې مخ چې هغه به تاسو ډېر زیات تنګولې دې کې دا بیت الله شاه خو دی خو هغه کې څه کسان داسې الله دې جنتونه نصیب کړي زموږ یو ملګری او معروف شاه د ده مشر ورور وو د بیت الله شاه او یو د ده تره وو فیروز شاه هغې لږ په دې کلاس کې لوی وو او لږ داسې ورانکار یم چې ما به په بورډ باندې د هغې نام ولیکلی یا به مې ټیچر ته یو بار به ګورو بار بار نو هغه بس بیا زه داسې وم چې ډېر وړوکی وم خو کلاس کې مانیټر کړم بیا رو رو بلدېدم هغې سره رو رو هغه یره رانه وته خو بس بیا داسې شوه چې هغې کمې دمکیانې مال را کړې وو که چا بل چا به شور کولو ما به هم هغې خول نو هغه بدلونه دې نه بیا ما هم اخیستې وو دا صحیح ده جی دا دا ټول څومره چې دا مخونه تاسو ته ښکاري نو دا دا ډېر ښه وخت مخونه دي تاسو جی راشئ مال لږ ها مولانا صاحب ستاسو کلاس کلاس فیلو کامیډي او ټول ډرامې او ټول سره مدار ارینجمنت کولو اوس مولانا بس ما به دې سکول کې دې ما تاسې بس بس ما په دې سکول کې دې فنکشن کول زم غوست استادانو الله پاک دې کبنو د انوارو ډکی ما له بیټرۍ خسته خسته د غره کول پیشي او ری ارنګ دغه ما با هغه پټه دا کولو دا زمو شاګردانو کې دې او زه په دې سکول کې اوس وخت کې ټیچرې ما اوس ما چې کلډي چې مې سکول نو هلته کې مونږ یو پروګرام واخیستو او هغې له ما دا لږ بوتلې وو اول ته ډېر ښایسته پاټ اډا کړی دی نو که هغه درته یاد یا ورته اوسو که سلیم استاد چې کله ډاکټر شوی وو زه مریض وم هغه ماله به د پولیس کردار ډېر را کول او خاص کر د ملنګي کردار به رااله بیا ډېر را کول پېښې نو ما ورته ویل استاد چې زه به کم کم کردار ادا کوم ما ته وایي چې کوم کردار ستا خوښ یا بابا کې ما سره پکې معروف شام و پېښې اولدار وو هغه خو ګنجو چې په دې سر مې وویل کې وای پېښې به ته وګوره ویل ویل ټاکو ډرپ بیا دې کې د ملنګي ما ته وایي چې دا کړه دا په ټکې د ملنګي پټ پاتا کې بس زه خیر د ملنګي پټ پکې بادام راغه ورته جی سر جی سر کې دا څوک راغلی دي څوک راغلی دا جی دا کوم چې وی وی راخه دی وی راخه دا کوم دا ورته هاي دا جی حقیقت ته د دې سره چې کوم دا تړلی یادونه دي او نن چې د دې دا کوم احساسات دي دینه دا هیر دي چې زوس استاد ما ز ډایرکټر ما سره یو ډیر غټه سمواري ده خو دا دی په 96 کې لګیا دي دلته دا څومره چې زموږ مرګري ناست دي دې ټیم کې کې دي چې دې کې سو ډیر په غټ او تو باندې وي ډیر غټ غټ سمواري ور سره خو زه به صرف دا خبر کوم تاسو ټولو ته دې ټیم کې تاسو 1996 کې او دا چې کوم تاسو استادان صاحبان ناست دي د پر تاسو ما ورکوټ ورکوټی ګلونی دا خو ډیر خو مقدر جی دغه مخ کې دا پروګرام درې سالو ځل ارنج شو
خو زما پوسټنګ یو دی بل دی وو کله سکار کې کله ملتان کې کله نو هغې د وجه باقي ما شرکت نو کړی هغه ورځ ما سره دې ملګرو رابطه وکړه مونږ صدر کې خصوصي وو کنه نو سا ګل روز او طارق دی بیا راله نو ډېر زیات ما سه یو کال تم شي ناسو اور دا پروګرام چې ارینج شو ډېر زیات خوند یې وکړو باقاعدم کو استادان الله دې والله زندگی ورکی اور فرید اللہ شاہ استاد اسپیشلی لگا ڈیر زیادہ تم سر بھی آگا ٹائم خواری کو لین تہائی اور دا خواری دا وجہ الحمدللہ ہم گی ڈیر خخم اور گری خخ دا قطع رسید نن خوب دا خوشحالی نا پا دی جامو کی نزائی دیر زیادہ خوشحالی کو سو پیغام لری پیغام دا دی جی لگا اصل شے تعلیم دے مونگا چی کم لگا انویسمنٹ خا انویسمنٹ دا تعلیم دے زمونږ چې کوم ماشومان دي مونږ اوس کوشش وکړو چې باغی باندې تعلیم وکړو دا زمونږ دپاره یو لکه سرمایه هم ده اور زمونږ دپاره ډېر ښه دغه دی تعلیم استادانو عزت تعلیم تعلیم رڼا ده او دا ملګری اجازت اشاره کوي دی ورته وینا خیر دی اوس ته څنګه یا الحمدلله ښه یم جی خیر دی جی جی سپورٹس مین جی جی زما بیسیکلی زما نوم ندیم خان دے اور زه پاکستان بیڈمنٹن کوچ یم او کے پی کے سینئر کوچ یم جی دا دوست ازانو پمینس کین ناستی دا داغه وخت دا ګلون ار سره ناستی نن سوي یرا ز چڑی ته خبره دا سری زنه شم کوله ولی دا ډیر خوشاله مال جڑا راځي نو ماشاءالله زوم ټیچران زوم دوستان تاسو به زما دی فیلینګ تا ګوري نو هغه زنه شم دا کوله جی اوخ کې د خوشاله بالکل جی بالکل که تاسو له څوک مقدر کې چیرې دیرش کاله روستو لاړ شي زیبا یاره زه هم چې موقع نه چې موقع نه مرکه بیا هم زه زما جی زه تاسو دی الله باد لري جی مهرباني استاد جی ناس دلته او ښه اسماعیل سر السلام علیکم جی سنگ علی جی علی احسان بالکل ٹھیک ٹھاک جی تاسو ته جی مبارک شي تاسو چې کم بوزغلی لګولو کمانډر سره لتا صبح ور کړوې اغه الحمدلله ګلونو شو د ګلونو پس نن غټ غټیونی الحمدلله فخر کوي زه فخر کوم خوشحالي ورته چې دا موقت نو دې زه خوشحال شوم حقیقت ده زه یو خبرو کوم اغه ټیم کې چې کله سکول کوم کنه نو زه په ټولو سره او د خلکو سره داسې کوم چې چا به تاسو کو چې کوم سکول لذي وي د فرشتو صف سره چې کوم شتاب د فرشتو ستاله سکول ته زما نو دا فخر خبره ده چې استاد هم بهترینو او الکان خود هم بهترینو چې اورز دفتر ته لاړم نو سید الله قرشی زونګه اس جی او ما تي سکول درغله متنې سکول کې مې جی زما سره کارو هغه پته مو دی ورته ویل چې نه ا دفتر درغله دی او یز سکول درغه ما الکان بالکل خاموشي و سکول کې مې کې سګنیش ټوټه او چې مګه کلاس کې الکان موجود او سانټرو لګ خپل کاری کولو دا د فخر خبره چې افسر زونګه د سکول تعریف کو زما د سان تعریف کو چې ستا سکول ستا غیر موږ کې هم چلیږي او جی الله دې ستاسو په عمر کې برکت واچي جی دا خوږی خبرې دي او د جون سره دا د جون هغه خبرې دي کوم چې موږ ته په کتابونو کې نه ملاويږي استاد جی ناشته د ټولو ماشاءالله دا د دې چنن کم کسان سید دي کنه دا د دې دغه چوکې کمالو دا استاد جی لوګون دي د دین لا تاسو ځواني الحمدلله جی پہلا کو دیکھ پلو ساجی دا پر کلیپنگ اوکے اللہ تعالی باندرا ډیر مننه جی استاد جی دا ستاسو غولونه ناس تی درته الحمدلله نن هم سه احساسات اجازه لګرانیزیشن نن جی ستاسو سه احساسات ډیر جدی موږ خوشاله یم ګنه چې دا خوشاله نه زغه فاده دا کوی نشم بالکل ډیر زیات خوشاله یم صرف په دې وجه چې دی غټ سر شورا لګنه خو په دې خوشاله یم چې کوم دیس از د کړی دی دی استاد مو تصور کړی زه هو کمزور یم ډیر خو زم دا کم ساده کنټرول ناس ته دا ټول زاس ټیچران دی دی و دا ډیر تصور کړی دی الحمدلله او دا موږ د بار ډیر د فخر خوشاله خبره دا سه بوزغله کړل دی کنه چې ان شاء الله دا باینده پاره کای مو دی مو دی خپل بچین ان شاء الله سه دا خرید مدرسو کې ان شاء الله استاد مو حاصل ان شاء الله دا استاد دا ستاسو د پاره ست کې جاریه ده الحمدلله ٹھیک شو جی دا شو بیا د دی اولاد شو او ان شاء الله تعالی د دینه پس چې کوم د دی خاندانونو بچی را روان دي ان شاء الله اوس چوکم وکړه اخلي کنه نه بس چوکي وخت لري اوس صرف خلاص دی مالو اوس صرف نسيات کوم د دی بس ذکر ذکر داسې کوم یو ماشوم ډیر یاد شي یاد دي ټول یاد شي دا نه زیات شي نو زیات دغه قسم له استاد یو شریف لګه یو شریف لګه یو روان یو روان شریف کی دا طارق چې کوم زمو کلاس منیټر مو اور کابل تر نه لګو یو دا په وړاندې کوم دا بیت الله شاه
دا سوال ده کنه چې دا ډیر زیات ورانو خو بیا هم چې کوم نو کابو کې راغلی او غنه الحمدلله او گزاره کوله چې کله نه راغلی وی چې هغه وخت لا چوکا اجایز وا چلیدا نو پدی وجه باندې موږ چې چلول راکوم په د مستقبل د لپاره کنه الحمدلله جی او الحمدلله موږ فخر کوو چې زموږ شاګردان دې ته رسیدل چې سړتوب دې پکې مینه محبت دې پکې اخلاق دې انساني اندر دې پکې شته خیره هر څه تیار دي ان شاء الله سنگالی جی خیر تاسو جی نن دیرش کالا پس دو دیرش کالا پس سوائی جی زخو انشاءاللہ دا دی پلو علکانو تا چو گورم دا دمون شاگردان چی کمو بیا اسماعیل سیب چی دمون گیڈ ماسٹر سیب و فضلی ربی سیب جعفر خان سیب نو ما تا یو ایسا توشی دا پلو والد سیب ولی جدا دا ما پلاران دی زما پلار دی سارا ہو او وچ دی تنن گورم ما تف پل پلار را یا دیگی بل زما یو بچیو دلتام جد نمیو چاگ کلا ما مقابلی لہ بوت لو نپا سیٹی لمبر ون سکول کی پڑھو لہ صبح کی فاس راگو شیرازی سے پا تقریر کی شیرازی سے بچت کو غی کیوں نہیں ہو ویلدا ما شم مالا راکا نویلدن با لفظ دیر لوی سڑے جوڑ کم او دا په ټول تعلیم فری پاکینټ ون کې هغه هغه وخت کې پرنسپل و ما ورته ویل میل دا ماشوم بچی دی میل بچی دی وایي چې زه تا غواړم ته ما نو هغه ماله را منډه کړه او هغه ماله غاړه راکړه استاجي زه در سره نه ځم هغه نن دلته یو حادثه کې تقریبا نن څلور پنځه کاله مخکې وفات شوی و دلته چا جنګ کړی و په هغې کې هغه غریب پډر لګې دی نو اوس هم د هغه هغه جذبات زما دغه نه مخینه نه لري کیږي بل د خوشاله د پاره د اعظم ندیم زمو سټوډنټو شکر دې دې نن د پاکستان ټیم کی جنگي بل مرادو اغم د پاکستان چمپیون دی نو زه بیډمنټن کې زه شریف پلو ماشومان ته ګورم بیا په کې څوک انجینران دي څوک په کې ډاکټران دي نو دا د دې یو موږ سره مینه رشیده دي دلته نن راغلی دي او زموږ دا ټول سټاپ یې راغوخته دي نو الله پاک دې دی لا عمر دراز ورکی الله پاک دی دی خوشاله لري الله پاک دی دی ډیر عزتونو کی دی زمو ډیر عزت ساتلې او موږ تاسو ډیر مننه ادا کوو الله پاک مو عزت دی وایو کی څوک تاسو د دی تاسو هم د دې کلاس فلو وې کنه ها څه داسې پزلشته یاره جی پزله هم ډیر څه دی خو چې کله د خپل استادانو ته مکته او د خپل کلاس فیلو ته مکته ار سره نه د چا خبره هیڅ شو بالکل چې دلته زه اوس سو ما داسې احساسات مو ته راشي چې دا غي زه بیان بالکل کول نه شم او مو زه سپورټسمن ما د خپل اسکول زه د دوو ټیمانو کیپټن ما د فوټبال او د باسکټبال مونږ الحمدلله باسکټبال او فوټبال دواړه فینل ته رسولي دي او دواړه فینل مونږ په یو ورځ بیلو دي په فوټبال کې خو زه ګول کیپر وم او ډیر ښه کیکونر مې ریسال ک او اخیری لس منټه پاتې وه چې یو په مزه غوندې لاته ولا ورکا ما ویل دا خو بس ډیر ایزی ریسال کوم او ورته کیناستم چې ورته کیناستم خو پومنس کې نه بال وته او لاړو ګول شو زمونږ دلته پی ټی ماسترو میر رحمان لالا شاته را پسې راغو ګل روز او تا سره به ګورم تل سوریش وي بل مونږه زه د دې سکول نه سکاوټ لپاره هم تللی یم مونږ د پېښور په سطح ټوله ضلع پېښور مونږه ټاپ کړې وه او مونږ چې کله راغو نو پی ټی ماسټر صاحب میر رحمان لالا زه یې په اسمبلی کې بار ته روغ کړم او وایي دا هغه ځوان دی چې دی په ټول پېښور کې په سکاوټس کې قائد اعظم بیج لاس بیجو او هغه مونږه پاسو کو او په فرست پوزیشن باندې د ټول پېښور مونږه راغو
او سرٹیفیکیٹ می ورل راولو دی وچ یو کتل او کی زما د طرف دی معاف ته نو زما یو لکتا اراده شته نه دای جازه بس ملکو ډیر مننه جی بس جی بسم الله الرحمن الرحیم الله ولی الذین آمنوا الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم يحزنون. میں سب سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے دوست بنائے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے دوست نیک لوگ ہیں، یعنی یہ دوستانے کی بات کر رہا ہوں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دوست بنائے ہیں. یہ دوستانہ کبھی ختم نہیں ہوتا، یہ دوستانہ چلتا رہتا ہے. اگر آپ 1996 سے ہیں 97 سے ہیں تو یہ انشاءاللہ یہ دوستانہ آخرت کے دن بھی کام آئے گا. اور اگر خداوند خواستہ ایک بندہ اپنے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں چلا بھی گیا تو یہ دوستانہ اتنا زبردست چیز ہے کہ جنت میں یہ اللہ تعالیٰ سے ارشاد کرے گا یہ دوست کہ یا اللہ 1997 کا میرا کلاس فیلو کسی وجہ سے جہنم میں چلا گیا ہے، ہمیں جنت میں مزہ نہیں آ رہا، ہمیں وہ دوست چاہیے جو تحقال پایان کی کلاس میں میرا کلاس فیلو ہوا کرتا تھا. تو اس کی سفارش سے انشاءاللہ وہ دوست جہنم سے خلاصی عطا، اللہ اس کو خلاصی دے گا اور ان کے ساتھ اس کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل فرمائے گا. بہت شکریہ. دا دی دوستازانو صاحبانو خبری او دا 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 اغا تیر وقت شاگردانو خبری دا کدرمنو تاسو ووری دی سمرا چه دلتا دا صاحبان ناستی دا نن زمانه نو دی تا با دا خواست کو چه نن دی دا پلارانو پزه دی دا دی با بچی وی او پسکولونو کی وی نو پیلا خود اغیر لده درس ور کی چه کم څه په دې تیر شوي دي دا تیر وخت هغې سره کینی او دا دې ورسره دا دې هغې ته ووایي په دې خبرې د هغې پوه کړي او بیا چې کم نن د نن سبا استادان صاحبان ماته ناست دي نو ګوره دا عزت دا نن چې کوم دې استادانو ته عزت میلاویږي دا چې دوی څه کرلی وو نو هغه دې نن ریبي الحمدلله. استادانو صاحبانو ته هم دا خواست کوو چې دا نن کم ماشومان په سکولونو کې ناست دي که هغه په نرسری کې دي او که هغه په لسم کې دي که په دولسم کې دي نو بالکل دی هغه د خپل اولاد په شان دی، هغه دی د خپل اولاد په شان دی وګڼي چې سبا هغې کې اجاز روزي، سبا هغې کې بل ملګري روزي، سبا هغې کې بل ملګري روزي او د دې د دنیا او د آخرت ګټه وګرځي.